دغه ابوبکر صدیق فرمایي جړل به الله تا دون عاجزي او دون انکسار او دون زاری چرته د مالدارې او چرته د لویې او چرته د مشرې سوچه مو سره نشته چې کله بادشاه شو بادشاه پښې جامې بار کړي جامې به خرڅول ټوکړې بازار ته روان دي حضرت عمر ورغی وی څه کې وی دا جامې خرڅوم وی ته خو پرون مونږ بادشاه کړی د مسلمانانو نو وی ټیک د بادشاه منو بس کار به کوم کړم خو دا جامې به نه خرڅوم وی نه کار به څوک کوي چې د بازار کې ګرځي دا خو د خلکو کارونه غواړي وی بچي به مې څه خوري چې دا کار وی ته راځه درې وسته خلک یې راجمع کړل وی ابوبکر خو تاسو ته پته ده چې خپل کاروبار د رزق دپاره کافي دی خو دې خو زمونږ په خپل د مسلمانانو په کار کې بند که او بادشاهي مو حواله کړه تنخواه ولا مقررول پکار دي تنخواه ولا مقرر کړه یو ځل ورته بچي وایي ښځه ورته ووي چې ته ګوره خپل کاروبار به دې کوو نو مونږ به لږه ښه ډوډۍ خوړه ښه خوراک به مو کوو نو چې بادشاه شو نو سر په سر ډوډۍ خورو د ماشومانو الوا تړه کېږي یو مخصوص الوا به هغې پخو د کجورو د زیتون د تیلو نه نو وایي زه څوک یم ما سره څه دي زه خو بیت المال پیسه په تاسو نشم لګولی وی نه ته اجازت وکړه نو ستا تنخواه کې مونږ بچت راولو وی اجازت دی نو هغې به یو څو ورځې ډېرې ورځې تنخواه کې لږې لږې پیسې به جمع کولې بچ کولې به او ډوډۍ به یې کمه خوړه ترکاري به یې کمه پخوله لږې بچت راوستو یو ځل یې ډوډۍ الوا پخه کړه ابوبکر صدیق لی راوړه وی دا کوم ځای وه وی دا به ستا په تنخواه کې مونږ لږه لږه بچت کوله نو دا الوا هم پې پخ کړې ده وی څونه به دې بچت کوله وی یاره دونه به م بچت کوله وی پته ولګېده چې زما په کمه تنخواه هم ګزاره کېږي چې تا پکې بچت کو بیت المال والي ته خط ولېږي وایي زما تنخواه نن نه پس دونه نه کمه کې نو بوک هړتال کوو تنخواه زیاته کې او زما کمه کې تنخواه په بیت المال بوج را نشي نو هغه ابوبکر صدیق څونه عاجزي کوي افسوس که د ګیا وې افسوس که د وجود یو ویښته وې افسوس که د مرغۍ وې او دغسې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت عمر رضی الله عنه څونه لوی شخصیت حضور پاک مبارک فرمایي لو کان بعدی نبیا لکان عمر وی د ما نه پس خو بل پیغمبر نشته او نه راځي خو که د ما نه مخکې بل پیغمبر وي نو عمر فاروق به وی په دنیا کې مې دو وزیران دي یو ابوبکر او یو عمر او نبی علیہ السلام مبارک یو ځل په لاره باندې روان او ماشومان لوبې کولې ماشومان نبی اسلام خو ډېر زیات نرم دلو غصه به یې چاته نه کوله ماشومانو مغسې خپلې لوبې کولې ابوبکر صدیق ورسره راغی ماشومانو مغسې وو چې حضرت عمر رضی الله عنه راغی نو ماشومانو منډې شروع کړې په لارو کې منډې شروع کړې نبی علیہ السلام عمره وی شیطان هم تا نه تښتي شیطان چې ته وویني وی د نه تښتي او وی واړه واړه شیطانان مې ولیدل چې د ماشومانو سره په کوڅو کې منډې والې یو موقع کې نبی یو جینۍ ناسته وه او د اختر ورځ و نبی علیہ السلام مبارک ناست و هغې هغه تمبل و د خوشحالۍ په مقام تمبل وال که دا ماشومان وی نو خیر خو چې ګونګړګان ورته ني تمبل یې و نبی علیہ السلام هم دغسې اورېده دې کې حضرت ابوبکر صدیق راغی نبی علیہ السلام ملاستې او هغه ماشومان یې لګیا دي یو طرف ته خپل تمبل وی دې کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی چې راغی هغه چې چا تمبل و د تمبل لاندې کو د پاسه پې کېناسته چې نبي اسلام مخ ته واړو عمر دی ورته وی عمره شیطان هم نه تښتي دومره د حضور پاک ورسره مینه او دونه محبت او د جنت زیرې په دم یو ځل نه څو کرته د جنت او د شهادت د دواړو زیرې پې شوې دی دې به جنت تمځي او د جنت مقام هم حاصلوي او د شهادت مرتبه هم حاصلوي شهادت هم ډېره لویه مرتبه ده لیکن عاجزۍ ته وګوره یو ځل چا څه مال راولېږه په غنیمت کې مریانو او ډېر زیات مالو مسجد نبی مبارک ته راوست نه عمر ورته داسې وکتل رضی الله عنه نو چې ورته یې وکتل نو وړه کې لږ فخر غوندې راغی او زه داسې مجاهد یم چې دونه غنیمت مې وګټه دونه علاقه مې فتح کړه
دې اړه کې لګل لوی به ورته وایو، موږ ورته لوی نه وایو، خو هغه اعجاب المرء بنفسه کې حدیث سره تعبیر راځي دی، یو پټې د خپل دغه ورته خوښ شو چې ګوره ما نور څونه کار رانه الله واغېسته، بس فورا صحابي ته حکم وکړو وی خلک راغون که جومات ته، خو څوک نه دي خبر دی نه، وی ضروري تقریر به کوي. مسجد نبوي ته خلک راغون شو، چې دې څنګه راغون شو، دې په منبر اوخت کېناست، وی ای خلک یو خبره درته کوم، وی زه عمر ما پیژنې، وی ولې دې نه پیژنې امیر المؤمنین؟ نه یاره وی امیر المؤمنین خو تاسو جوړ کړی ما، نه مور د ګېډې نه خو زه امیر المؤمنین نه پیدا شوی، وی زه هغه سړی یم چې ما به یو وخت کې ګډې چیلې سرولې یادم دي، او چوکه به مې په دې سټ باندې ښودې وه او په بیابان او دشتو کې به ګرځېدلم او ګډې چیلې به مې سرولې، او زه د هغې ښځې زوی یم. ای خلکه واورئ چې مونږ کره به د ډوډۍ درک نه لګېده، زما مور به غوښه اوچه غوښه چوپله، عربو کې به د فقیرۍ دپاره دا یو محاوره استعمالېده، فلانکې ډېر غریب دی وی مور یې اوچه غوښه چوپي، فلانکې ډېر مسکین دی نو خلکو به یې مور یې اوچه غوښه چوپي، وی مونږ هغه فقیران او مسکینان خلک وو چې زما مور به اوچه غوښه راواغېسته او چوپله به، او زه هغه سړی وم چې په شا به مې چوکۍ ښودې و ما به ګډې چیلې سرولې، وی ما اوس مو پېژندم چې هغه یم که نه، دا هغه سړی یم د خطاب زوی یم، دا خو د نبي علیه السلام برکت دی چې ما ته خلک سړی وایي. خلکو وی دې پسې به تقریر کوي، وی ښځه خدای مو بخښو زه خپلو کورونو راکوز شو، نو سړی والله وی دا خلک د سره راغونډ کړل، وی دا مې ورته دا ځان ښه و که نه چې زه څه وکړم، خپل زوړ حالت مې ورته و، مونږ خو ته بس تقریر کې او څه ضروري خبره یې دا به کې د دې خبرې څه ضرورت ته چې دا خبره کوله، وی دا غنیمت راغی او دا اسونه او مریان پکې وو، نو چې ما ورته وکتل نو ما ته د خپل ځان داسې یو پوټېله غوندې اوچت ښکاره شو، ما وی چې عمره دونه خو نه ورېږه چې دا خلک راغونډ کړم چې دا خپل قبر دې ځمکې له روبرو، زه خو ډېر کمزوری سړی، دا حقیقت دی رونو. که دا سپینه جامه ته اغوستې ده دا چا درکړې ده؟ الله. که د نه اوس وغواړي الله ګواه دې قسم درته خورم که وغواړي که دا مال دولت دې بېګا تم پاتې شي، داسې مو ډېر لیدلي، او که دا بچي درکړي چا درکړي دي؟ الله. که وغواړي په دې چرګانو چې الله مرض راوړي په یو ساعت یې بېغمه کي که نه کي، او ډېره مو لیدل چې په یو ساعت ورته دا بچي راوپرځېږي ختم شي، که وغواړي اوس یې د نه اخېستې شي، او د عزت چا درکړی دی؟ الله. دا هم الله را کړی دی، که وغواړي د عزت سړی وي دغه ځای کې خلک بې عزته کي، چا سره سترګې نشي لګولی، او که دا کارخانه ده او که دا مال دی او که دا ځمکه ده او که دا موټر دی او که دا دولت دی او که دا هر څه دي، دا الله درکړی دی. مال سره بم قبر نه کې عاجزي به کې. یو لوی بزرګ تیر شوی دی په هندوستان کې، لوی بزرګ قطب الدین بختیار کاچی رحمت الله علیه، قطب مینار سره د هغه لاندې قبر دی، قطب مینار سره ډېر لوی بزرګ د زمانې تیر شوی دی، سب تاریخ لیکي چې سوونه زرګونه خلک هندوان او سیکان الله ذوالجلال د هغه په لاس مسلمانان کړي دي، ډېر لوی خلک و د هغه مریدان او په هندوستان کې چې د هغه څومره مریدان په دغه علاقه کې نو دومره د بل چا نو چې وفات شو نو وي دا دونه دنیا جنازې لراله چې د شمیر نه اوتې خلکو ټول علاقه داسې ښکارېده چې لکه د انسان سرونه او سرونه دي. جنازه کېښودی شو نو یو سړی وي پاڅېده، چې پاڅېده نو وی چې یاره د دې زمونږ پیر صاحب ما ته یو وصیت کړی دی، هغه وصیت اورول غواړم. وی شور او شغرب او جنازه په دومره ګڼه کې کېدل ګران کارم دی، وی خلک غلی شو چې دا به څه وصیت دي. وی ما ته بختیار کاکی رحمت الله علیه دا وصیت کړی چې با جنازه به هغه سړی کوي چې هغه کې 15 صفتې، یو صفت پکې دی چې په خپل ژوند کې تکبیر اولا تکبیر تحریمه ته نه پاتې شوی، امام پسې تکبیر تحریمه لزم رسولي. دویم پکې دا صفت بای چې تهجد به نه قضا کړي په خپل ژوند کې. دریم پکې دا صفتی چې د مازدیګر نه مخکې 4 رکعات نفل به نه پرېښي، ځکه دا زائد سنت دي چې دا سړی کوي دا نور خو خامخا کوي.
تهجد به نی پریخي، تکبیر تحریمه به امام پسې نی پریخي، او د مازدیګر نه مخکې چې دا کم 4 رکعات دي دا 4 رکعات به همیشه د کړي. ها یو دا چې هر شپه به د الله ته جړه کړي، یو شپه به په داسې دي تېره شوې چې د الله ته جړه نه کړي. یو پنځم رانه بلم د قرآن ير شو دی وخت کې وی خلق غلی شو چې خدای پاکه دا صفتونه بچا کی. ها یو پنځم دا چې غیر محرم ښځې ته پردی ښځې ته به په خپله زندګۍ کې نظر نه کړي. خلق حیران شو چې داسې سړی به څوک وي. وی دی کې یو سړی راپاڅېد او چې کوم سړی راپاڅېد د پولیس والا ته مخکې رستو کېږي، خلکو ته خو یې شا ده وی راغی. وی چې راغی څنګه نو قطب الدین بختیار کاکی رحمت الله علیه نے کفن د مخ نه لرې کړ. وی حضرت پخپله خو قبر لدی خو ما په خلکو کې رسوا کې، خپله قبر لدی ما رسوا کې، زه دا وصیت ستا شوی دی او دا دې خوښه ده نو دا جنازه باندې زه کوم. او بیا خلکو ته چې مخ کړې د زمانې بادشاه شمس الدین التمش، بادشاهي وخت شمس الدین التمش وی جړل. وی ما خو دا خبره پټه کړې وه، زما دې پیر وصیت کړی دی چې با سړی دا سړی جنازه وکړي، نو که په دې صفاتو بل څوک یې راشه کوي نو دا صفات ما کې شته. ما په خپله زندګۍ کې تهجد نه دی پرېښی چې کله بالغ شوی، ما نه په خپله زندګۍ کې تکبیر اولا نه دی پوت شوی، ما نه په خپله زندګۍ کې د مازدیګر نه مخکې سنت نه دی پاتې شوی، او په خپله زندګۍ کې ما پردی ښځې ته نه دی کتلی. بادشاه د زمانې دی او داسې شپه په ما نه راتېره چې ما الله ته جړا نه راکړې چې خدای زه څه شم دا بادشاهي خو تا راکړې ده او په زور دې راسپارلې ده. دا به هم نه وی چې مال او دولت سره عاجزي نه کېږي. حضرت عثمان رضی الله عنه څونه مالدار، حضرت عبدالرحمن ابن عوف څونه مالدارو. عاجزي د دې خبرې نوم نه دی. لویي به نه کې بس ځان ته به لوی نه وی، ځان ته به عاجزه وی، مال باندې بروسه به نه ساتي چې هو زه خو مالدار سړی یم، ما سره خو دومره دولت دی هر څه کولی شم. اسم نشي کولی. د چا د کم سړي په خېټه کې چې 3 منه غول پراتي هغه څه کولی شي؟ خېټې خو زموږ د غولو ډکې دي. یو سړی چې د مجلس کې ناست و چې کبرجن شانتي و، دا نیکانو خلکو مجلس کې چې د ناستو نو اوړېده کله په یو خپه کېده کله په بله خپه کېده، کله شاته ګوري کله مخکې د پاسېدو لار ګوري خو د پاسېدو لار نشته، میانځ کې ګیر دی. هغه عالم په پیښ باندې یک سړی خلکو ته دله لګه لار ورکې دا بس ضرورت دی د غریب وې دا بلار شخو بیا راشه ابارته وته واپس راغی چې مجلس خور شو دی خو راشه وستا ولې دا اوچت کته پورته کې دی را کې دی ویل جی حیا راځي غږ د تنشم کول وې در باندې پیښ مو طالب باد درغلیو پیښم در باندې باد درغلیو وی سه بالکل باد راغلیو ټینګې دې نشم او پاسې دې نشم چې خدای اوس خلکو مخ کې رانه باد چته ونځي مړوي کم سړی چې د باد او ته د ټینګې نه هغه هم لوی کوي پسونه قبر را لیدا غزنو پنځه دراخته د مېس کې ناشته باد او ته ټینګې نه لغونده باد د پخېټه کې غوټه دي ټول مجلس کې د نوار پر خطر چې خدای سوکم نو چې باد او ته سوګ ټینګې دی هم لوی کوي وای دا انسان دی کنه هر انسان داسې معمولی غونده د سمات راشي ځای ته نشي رسول کله څنګه په پرتوک کې مو بهږي لګ دې پغاخ در راشي د پکور کې سو خوب نشي کوله د انسان مم خبر کوي مال به د سری خو په مال با ټوپونه نه وي دا بنوي چې دا مال به ما بچ کوي عزت به دی وی خدا به چې دا الله راکړي سبه مغشتي شي بچي به دی وی پیدارانه سبا غشتي شي الله بادشاہي به دی وی باروسا په نه کې دارانه سبا الله غشتي شي دې تعجزي ویل کېږي نو قرآن حکیم کې الله فرمایا یا ایها الناس اے خلقا انتم الفقراء الى الله ټول الله ته ګوري محتاج فقیران او مسکینان الله ته محتاج والله هو الغني الحمید الله غنی دی چاته ماجت نه لري او د ډېرو ښکلو صفتونو خاوند دی یقینا دی که نه دی په موږ بیماري راځي په الله نه راځي یې ښکلې صفت شو په موږ مرګ راځي په الله نه راځي دی ښکلې صفت شو مونږ له ستړیوالي راځي الله له نه راځي دی ښکلې صفت شو مونږ له بدرنګتوب راځي الله خشته دی بدرنګتوب ولا نه راځي دا د الله ښکلې صفت شو مونږ له عجزوالي راځي الله د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند شو ان یشاء یذهبکم که الله وغواړي تاسو به ختم کړي ویأتي بقوم جدید نه به براولي او کته دا به څنګه وما ذلك على الله بعزیز
الله وی دا په ما څه ګرانه خبره نه ده په سکندونو کې کولی شي. نو موږ ورونو ډېر زیات محتاج یو. الله نه به هر وخت تمام کو یره به هم کو. ګورې حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي په یو موقع وی که چرته د قیامت پر الله اعلان وکړي چې یو کس جنت ته لاړ شي باقي د ټول جهنم ته لاړ شي بالفرض، ټول دنیا د جهنم ته لاړ شي یو کس جنت ته لاړ شي، وی ابا زیمه وی د الله نه مې دونه امید دی. او وی که دا اعلان وکړي چې ټول جنت ته دی یو کس دوزخ ته دی، ابلیس تم جنت ته دی بالفرض، ابو جهل دم دی، ټول دی یو کس به دوزخ ته دی، وی یریږم به ابم ویم چې دا به زیمه. خوف او رجا وته وی الله نه به یرم کې او د الله نه به تمام کې. اوله نطفه واخره جیفه وفيما بينهما حامل للعذره. اول د انسان نطفه د ګنده، اخر د انسان مردار ده چې په قبر کې پریوزي، که نیک او ډېره ښه ده که نیک نو په د چنجو جاله ده، او په دا مابین منځ کې څه دي په دا خېټه کې ګندګي ځان سره ګرځي. زما ورونو مونږ پیدا د خاورې نه یو، مونږ کې عاجزي به لوی به نه کو. بس انتم الفقراء الى الله والله هو الغنی. تاسو الله ته محتاج یې، فقیران یې، مسکینان یې، پلاران نه یې. دا الله پشان کې پلاران نه یې، لوی او کبر به نه کوي. الله محتاج دی، الله محتاج نه ته محتاج. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حالات میں قتل حیران شم کہ خدای پاک دے انسان لکم مقام ورکړی دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څومره محبت دی انسان سره، دومره مینا چې څومره زه ګورم. یو ځل د نبی علیه السلام مبارک نه چا تپوس وکړ، وی د الله رسول بیبیانو کې درته ګران څوک دي؟ بیبیانې خو یې ګڼې وې، وی عایشه. او په سړو کې درته زیات ګران څوک دي؟ وی د دې پلار ابوبکر. نه خپل تره یاد کړه چې عباس، حالانکه بل ځای پې خفه شوی دی چې هلک ضرر رسول دی، وی عباس خو د پلار په ځای دی، وی د ده به قدر کوي. او نه د خپل ترزوی په دې مقام یاد کړه، نه بل یاد کړه، نه بل یاد کړه، حالانکه د ټولو مرتبې شته. ټول د نبی علیه السلام رشته داران دي، زمونږ د سر تاجونه دي، لیکن وی څوک دی خوښ دی؟ وی عایشه. په بیبیانو کې وی په سړو کې څوک زیات؟ وی ابوها د دې پلار ابوبکر. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم محبت دی ورسره. او یو مقام کې فرمایي دا حضرت بلو زمون په ترمذی شریف کې غالبا تیر شو، یو حدیث کې تیر شو چې د حضرت عمر او د ابوبکر صدیق یو بل سره لږ غوندې اختلاف راغی، خامخا پر ورولۍ کې خلک کله جګړې هم کوي. عمر ته لږ غصه شو، نه ابوبکر صدیق نو عمر ته خفه شو، بیا رضا کو ایمانه غلطي شو ما معاف کا. نو عمر خفه و خو لږ جذباتي مو اته کور ته لاړ. نو حضرت ابوبکر صدیق ورپسې کور ته ورغی چې سړی مې خفه کړی دی خوشحالو مې. نو چې دی ورغی هغه په دروازه دننه شو، نو عمر د دننه نه دروازه ورته بنده کړه رضی الله عنه. ابوبکر صدیق خفه شو چې سړی خو زه رضا کوم او دی خو ډېر خفه دی، نه رضا کېږي. کور کې رانه ننوته او دروازه یې بنده کړه، دا به څه کېږي؟ لاړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم له جومات ته. حضور پاک مبارک مرګرو سره ناست و چې ابوبکر خفه دلګیر را ور روان دی چې ما خو عمر خفه کړی دی او ما نه خو راضي نه شو. نبی علیہ السلام مرګرو ته وی وی دا سړی چې را روان دی چا سره جګړه کړې ده، وی مخ نه معلومیږي. هلته عمر فاروق رضی الله عنه ستومانه شو، دا مې څه وکړل؟ ټیک ده چې زه ابوبکر صدیق خفه کړم خو بیا رضا کولم، په کار دی چې رضا شوی و سره. نن فورا نبی علیہ السلام له راغی، ورته پته و چې ابوبکر به هملته تلي. دی راغی، چې راغی نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته دغه کوي، وی صاحب دزه خفه کړم او بیا زه رضا کولم، او چې زه رضا کولم نو زه ته کور ته لاړم او دروازه مې بنده کړه. اوس نبی علیہ السلام لپکار دا و چې نسبت ابوبکر ته ویلو چې یاره نه به دې خفه کو، او بیا به عمر ته ویلو چې عمر خیر دی چې رضا کولې نو زر به رضا شوي. دا طریقه وه که نه؟ لیکن نبی علیہ السلام مبارک سوی فورا وی تاسو زما دا مرګري په قلار به پرېږدئ؟ ابوبکر یې دی دی به معاف کې، دی به په ارام پرېږدئ؟ ولې دته تکلیف رسوي؟ چې دا خبره وکړه او نبی علیہ السلام مبارک غصه شو،
او یو وخت هغه چې تاسو مال الله پیغمبري راکړه نو تاسو ټول وی کذب ته دروغ او دی ابوبکر وی صدق ته رښتیا ویل یو دماته وی ته رښتیا ویل به په مومن په انسانانو بالغانو کې او په نبی رسول الله ایمان حضرت ابوبکر صدیق راوړل دي نو چې مال الله پیغمبري راکړه نو تاسو ټول وی کذب ته دروغ وی او دا یوازې ابوبکر چې د وی صدق ته رښتیا وی د په ایمان راوړل دي معاف پکې پرې به ده ابوبکر صدیق لکه وی چې نبی اسلام عمر ته غوسه شو وی دا الله رسول غلطی زما وا ما غلطی کړې ده ګوره غلطی زما وا او سره راغی نبی علیہ السلام فرمایي دی به پرې ده معاف به کې ولې دا تکلیف ورکوي غلطی ته شو معافي غواړي عمر ولې نه معاف کو دروازه دی ولې ورته بندول او حقیقت هم دا دی د حضرت ابوبکر صدیق په شان کې لیکي چې کم وخت د مور نه پیدا کېده یو غیبی आवाज شوی د مور نه پیدا کېده مور ته یو غیبی आवाज شوی یا امت الله بالتحقیق ابشری بالولد العتیق اے دا خدای وینځي دا الله وینځي په تحقیق یو خبره وره یو پاک بچی الله درکې دا غي زیری قبول کا غیبی आवाज وته کېږي دغه وخت نبی علیہ السلام د نبوت دعوه نه کړی ابشری بالولد العتیق اسمه فی السماء صدیق باسمان کې ردنم بصدیقی وبمحمد فی الغار رفیق یو سړی به محمد صلی الله علیه وسلم دا هغه د غار مرګری به وای دین هغه مرتبه بل کې دي نشي کې حیران شي سړی د تبوک د غزا متعلق چې کله نبی رسول الله مبارک چنده غونډوله jihad د پاره چې پیسې راغونډه کې د هرقل د روم د لوی سپر طاقت سره jihad د غیلزو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډیر مال مشهور قصه دومره مال راوړل چې ټول څه کور مندل راوړل نبی رسول الله مبارک ته تپوس کوي ابوبکر څونه مال درو او عمر نیم راوړل عمر فاروق دنن بدن نمبر علم زکه مالدار نن ما سره پیسې ته ابوبکر سره نشتا مال راوړل په میدان کې خود مال کوي ډیرو غاړه کې ناسو چې نن بر بولو عمر دې خوارا چې څونه مال درو وې سیب ګټ نیم مې راوړل او نیم مې بچو ته پرې خو ابوبکر صدیق له غو مال او غیر راوړل نو ابوبکر څومره دی راوړل وې دا الله رسول سره چې مې کور کې مندل ټول مې راوړل بچو ته سره پرې خودل الله او رسول چې الله ست غم دی چې دا الله رسول ست غم دی دغه وخت کې حضرت ابوبکر صدیق د ټاک دا غټه کپڑا چې کومه ده د درنه کپڑا حالکه په ګرمه کې درنه کپڑا چور ګرانه ده درې نه چې داخله په پاسه کې نه ټاک دا سکولونو کې چې خلک پکې نه دغه څه غټه جامې ټول ټوکړې وته لګېدلې غریبی ده حضرت جبرئیل علیه السلام د انسان په شکل کې راغی هغه چې د ټاک جامې چولې ده او شلیدلې ټوټو والا جامې چولې ده نبی علیہ السلام مبارک ته جبرئیل نن سي جامه کړاله هغه خشته شکل د حضرت جبرئیل عموما به د دحیه قلبی غوند شخص په شکل راته دحیه قلبی رضی الله عنه په صحابه کې خپل سره نن د جامه څنګه چولې ده وې د ابوبکر صدیق ادا الله ته خوښه شوی ده الله اعلان کړی د فرشتو ته چې نن روز به د ابوبکر شاه جامه چوي ما ځکه دا جامه غوسته ده دومره الله ته خوښ انسان دومره الله ته ګران انسان دغه رنګ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه څومره الله ته خوښ انسان یو مقام کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله حضرت ابوبکر وی چې کلم زه د نبی علیہ السلام سره ما ملاقات کړی دی نو یې ماته مسکا کړی ده ماته چته پتندې ګونجې نه دی راوستی ما متخندلې دی او ماته هم خندلې دی داسې مقام نه دی راغلی او یقینا د دین د پاره او د اسلام د پاره ډېر انتهایی قربانۍ هم کړې دي کنه لومبه مؤمن په نبی علیہ السلام لومبي ایمان په بالغانو کې ده چې نبی علیہ السلام مبارک ورته ابو بکر دا خو د یارانه دوستانه و د ماشوموالي لکانه وی چې ما ته الله نبوت راکړ څنګه دی خوښه ده آمنت بک بس نن مې در باندې ایمان دی لا سره دی ځکه او صدیق وته لومبه تصدیق د پیغمبر علیہ السلام شک او شبهه پکې نشته ما ته معلومه کې درشتونه دروغجن خو نه خبر خلاصه او بیا د پیغمبر علیہ السلام نه دی جدا شوه د هجرت په سفر کې صحابه ټول رخصت کړل په مدینه شریفه ته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورغه الله رسول زما اراده د هجرت کېږي څنګه حکم اجازه راکا وینتی سارشه وی ولې سیب وی ما سره بځي تو ما سره هجرت کې دا ډیر ادباری مرګري وي چې هغه ځان سره څوک پاتې کوي
د ټونه ادباري وي دا ځان سره پاتې کېږي جاسوسي را باندې څوک نه کړي هسې نه پیسو د وجې نه د دښمن سره میلاو نه شي ادباري پاتې کېږي بس د فورا دې پوه شو وی دوه خانې مې واغېستې هغې له مې د کیکر پاڼې ورکولې د دې غټ کیکر چې دا سربي شي هجرت له تیارې شي ورلم نبي علیه السلام نه چې صاحب دوه خانې مې دي یو مې تاسو له ده او یو ځان دپاره دا یو مې تاله درکړه نبی علیہ السلام وینا زه به درنه اخلفو په پیسو وینا صاحب غشتې مې تاله ده وینا اما بغیر ثمن فلا بې پیسو به نه الم دا به په پیسو اخلم دې کې د نبی علیہ السلام دا حکمت و چې ډېر لوی سفر دی ودرېږه په خپلو پیسو په څاروي وکړم چې ماله الله ډېر لوی اجر راکړي غلام ورسره د ابوبکر دی او لاره ښودونکي چې کوم سړی پکری نیولی دی چې موږ د دریاب په غاړه مدینې شریفې ته بوځي د هغه تنخوا ابوبکر ورکړه کرۍ هغه ورکړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د غرمې په وخت کې ذکر الله عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي داسې وخت چې ګرمي وه عموما خلک د کور نه نه راوتېدل اخرج من عندك څوک د سري د کوټې نه بار کې یو پټه خبره در سره کوم وی صاحب نور څوک نشته یو عایشه ده او یو اسما ده وی ښه ماته خو الله اذن وکړو حکم نه وکړو چې هجرت وکړه وی ګورې ما به ځان سره بوځې وی تا به بوځم کله به ځو وی به ته زما انتظار کوه زه بېګاله به راځم صاحب چېرته به ځو وی بس دا به درسته درته ویم د شپې نبي علیه السلام مبارکه راووته او د دنیا د کافرانو میټینګ کړی دی څومره سخت وخت دی څومره غټ غټ مشران دي ټول پکې جمع دي دارالندوه کې دا په مکه مکرمه کې څوک د سره څوک پې جمع دی یا نیسو وینا غټ قوم دی شیطان پکې دی یو نجدي دی یو مشر شیخ په شکل ناستو د وینا ډېر لوی قوم دی که تاسو ګرفتار کړه د نه به اخلاص کړي وی د وطن نه به وشلو وی داسې خوږه خوله خدای ورکړی چې هلته به ځان سره خلک ملګري کې در باندې حمله به وکړي وی مړ به یې کړو شیطان پاسید وی ډېره بهترینه رایه ده خو یاره چې تاسو دې وجنئ نو ډېر لوی قوم دی بدل به د نوالي څوک به یې وجني وی ټول به په شریکه پې حمله وکړو قوم به د چا چا نه بدل اخلي وی زنده باد شیطان وی دا بهترینه خبره ده رالل په دقه شپې د نبي علیه السلام د کور مبارک نه ګیره واچولي نبی علیہ السلام مبارک حضرت علی صاحب سملو په خپل بستر وی ما سره پر دې امانتونه دي ګورم دغه کافر امانتونه خیانت پکې نه کوي چې ښه تاسو په معاملې کوئ ودرېږه مال مې دنه قبضه کړی دا خو به در در نه کړم وی ته به سبا پاسې د امانتونو به فلانکي فلانکي له ورکړي چاته غږ مه کوه چې مونږ کوم خوا لاړو وی چې راووتمه او ځای په ځای راته د مکې چې څومره کافر تورو په لاس ولاړ دي خاورې راواغېشتې د الله په حکم د جبریل علیه السلام په وینا او په هغې باندې دا کلمات ووی چې سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم صم بکم عمي دا شاهت الوجوه هغې چوف کړل او ویویشتل الله هغه شګې خاورې د کافرو سترګو ته ورسولې هغې سترګې مګل شروع کړل لکه بزول چې راشي او د خلکو سترګو کې خاورې واچوي هغې سترګې مګلې او نبي علیه السلام مبارک ته نیغ لاړ اړو وینې لیده ابوبکر صدیق دی چې ځو ځان سره یې څومره سخت وخت دی د دشمن د کلي نه وځه او دشمنو محاصره کړی تورو په لاس او بیا هم دغه د ابوبکر صدیق ورسره خوشحاله دی او ځي غار ثور ته د مکې مکرمې سره نږدې یو غر دی هغې غار ثور ته ځي او ډېر سخت غر دی اسان هم نه دی تقریبا 2 میله څه کم و بیش مزل دی پکې اوږد غر دی ډېر لري هغې ته وختل جلال الدین سیوطي لیکي په خصائص کبرا کې چې هلته غر ته وختل قسم دې سړی یوازې نشي ختې زه پکې ختلې ما ډېر مخکې اوس نشم ختې چې مخکې تلې ختلې ما په دومره تکلیفونو چې د حد نه وتې لږ به ختم او کېناستېدم به لږ به ختم او کېناستېدم به اسان کار نه دی یوازې څوک نشي ختې د اوبو بوتل ځان سره څوک نشي ښایولی او چې څه منځ یې وختل ابوبکر صدیق ورته وي د الله رسوله وایي دا کافر به راځي قدمونو نه معلومات به کوي دې سره داسې خلک شته نو داسې وکړه چې ما ته را په اوږه شه چې دې په اوږه وخېجو نبي علیه السلام یې ځان ته په اوږه کړ نو د غار د خولې پورې یې اوبه کې څوک داسې او واقعي هم دقسې وه چې کافر رالل او هغه قدمونه یې کتل وي دې ځای پورې خو قدم شته او دې نه مخکې نشته او بیا غار ثور کې 3 شپې تېرې کړې دي 3 شپې
او دا حضرت ابوبکر ور سره دی او څنګه ور سره دی د نبی علیہ السلام مبارک ډډه والد د ابوبکر صدیق سینې ته جلالدین سیوطي لیکي چې دی غار ته څنګه نه وتل هغه کې سوړې وي وی صاحب ته لږ صبر وکړه دا غار را پاکومه د خورونه دا سوړې بندوم چې تمام لړم مچې پکې نه ډمبره پکې نه هغې کې ځای په ځای را وړې وړې ټوکړې ورکړې یو دوه سوړې پاتې شوې هغې کې خپله پونده کېښوده وی راځئ صاحب دننه پکې چې تمار دی هغه په دې سوړه راته راوته ته د دې خپلې ټک ورکړی او تاسو ته پته ده دا مشران وي د دشتې مار چې که نه وي د هغې زهر ډېر خطرناک او تېز دي دې خپه نه درکوي بیا ټک ورکړی دی دې زړه کې سوچ کوي که دا خپه دې خوا کم خو دا مار چې ته راونځي او نبي علیه السلام ونه خوري زار و قطار دا اوښکې پر سترګو را روانې دي د نبي علیه السلام په دې مخ پرېوتې هغه ودرې اوسه ابوبکر ولې جاړې وی صاحب دې غار کې څه دي ویې خوړم وی ته دې خوا که خپه وی ته ونه خوري وی ته ما پرېږده فوق پې دې خوا که مار دومره چجو واله را نېغ شو ولېږه تا سره وروستو خبره کوم دا ملګري دمومه وی خپلې را دې خوا که نو خپلې لاړې مبارکې را واخېستې او د ابوبکر صدیق د پوندې نه یې تاو کړې دا دې ځای له چې راشم دا وجود مې ورپي امدا کمې لاړې وې د حضور پاک د مبارکې خولې او د ابوبکر د خپې نه یې تاوې دا څونه قیمتي خپه وه وی قسم مې دې په خدای وی ابوبکر صدیق وی چې د نبی علیہ السلام ګوتې او لاړې مبارکې زما خپې ته رسېدل وی ما وی چې مار زما په خپه ژبه قدرې م نه ده والې در څه ختم او هغه سینه کومه مبارکه سینه ده چې د دواړو جهانو مبارک سردار دی ورته ډډه والي جناب صحابه ډېر لوی خلک دی ابوبکر صدیق ډېر لوی شخصیت و او جناب بیا قصه اوږده ده هغه واقع چې ته بل وخت به درته ووایم زما خپل غرض دی پکې غرض د راځم څونه مبارکه هستي الله حفاظت هم دغلته کوي که کافران راللو الله د غار په دې خوله کې بوټي زرغون کړ او کمترې رالې پکې فورا جاله جوړه کړه ګې پکې واچوله او جولاګې راغی هغه پکې هغه خپله کډی وویسته دې چې رالله اوس ګوري متیازې چې کوي دی غار ته یې مخ کړې ابوبکر صدیق نبي علیه السلام ته وایي د الله رسوله کافر خو که لږ سر ښکته کړي موږ به وویني وایي موږ ته ګوري وایي نه ته یې دې تا ته به مخکې متیازې کولې یو کافر بل ته وایي دی غار کې ني بل ورته خدای دې بې خو باسه په دې کې خو ستا د نیکه نه مشره اونه ولاړه ده چې دې ننوتېدل دا اونه به نه ماتېده او د جولاګي دا جاله به نه روانېده او دا کمتره به نه پاسېده دا ټولې خبرې دوی واورېدې ابوبکر صدیق فرمایي که نه چې نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایي لا تحزن ان الله معنا اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار دو کسانو او غار کیو اذ يقول لصاحبه لا تحزن لصاحب الغار نو چې د غار مرګري تا لصاحبه خپل دوست وي لا تحزن ان الله معنا ابوبکر ونه یریږي الله مونږ سره دی فأيده بجنود لم تروها دا سے لخکرو باندې الله امدادو کو چې تاسو په خواب او خیال کې نه تیریږي او نه تاسو لکه غلط دي شي جولاګي باندې او په کمتره او اون الله پیدا کړل درې ورځې پس روان شو مرګري دیته وای چې په لاره سمند لاړل او یو شواروز مزلې وکړو بل ورځ مزلې وکړو یو غرمه ده او ګرمي دی یو ځای کې یو ګټه پرته ده دا هغې ګټې سورې دی د عربو ګرمۍ نه هم خدای ساته ډېره سخته ګرمي په عربو کې ځای په ځای بوډونه لګولي ایاکم ضربات الشمس د انور د ضربو نظر ساتئ د انور داسې تودی هلته په ګرمۍ کې او بیا د ګټې سورې به لا څنګه سوري ګټه خو چې ګرمه شي خو بنده ورسره ټینګېدی نه شي خو بل څه شته نه وایي د الله رسوله وایي دا ګټه ده نو که دې خوښی کې دی کې درته څادر واچوم وایي بوټې دمه شي یو شپونکي وم دی ګټې لره روانو وی ما زر څادر واچو نبي علیه السلام مبارک ته مې ځای برابر کړه چې صیب د دلته څمله او زه لاړم هغه شپونکي پسې وی ما ورته چې لکه څوک یې پلان کې یم دا ګډې چیلر څه چا دي وی دا د فلانکي دي وي او مې پېژنم چې دا کوم سړي دي وی مې چې اجازت ته شته چې لږ پیراله راکړې وی بلکل وی مې چې ښه یو چیلر راله شه غلاند ولا وسنډر دی شګونه وی هغه غلاند وسنډل او د هغه چیلې نه پیره ویستل
وی ما ځان سره یو لوښی د کور راوړو د نبي علیه السلام دپاره چې هغه پکې اوبه مو بس کړي. وی هغه لوښی مې کیپی واچولو او اوبه را سره وې، هغه اوبه مې پکې ورواړو چې لسي مې ترې جوړه کړه. وی رالم نبي علیه السلام چې د انور واوړېده نو مې راویښ کړ. د الله رسول لږ ټیم مې دله برابر کړ کسکې. وی هغې وڅښل. وی ډېر زیات پرې خوشحاله شوم. ابوبکر صدیق وی مې چې ځو نه؟ وی زه چې ځو. پیاده سفر د نبی علیہ السلام مبارک اور وزي یا لس یا سورلس اختلاف پکې د علماء شته د مکې مکرمه تر مدینه منورې پورې. نو نبی علیہ السلام به قدر نه کوي. یوازې دا موقع نه ده، هر موقع کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تکلیف راغلی دی په خپل سر یې اوچت کړی دی. کافرو که نبی علیہ السلام مرې ته څادر اچولی دی د ور منډه کړی دی. یا د خدای ظالمان څه درته وایي؟ اتقتلون رجلا یقول ربی الله، صرف دا درته وایي چې رب مې الله دی، نو په دې وجه نه هر ځای کې دفاع کړې ده د نبي علیہ السلام، هر ځای کې د رسول الله مبارک قدر کړی دی، هر ځای کې ورسره خپل مینه محبت قایم ساتلی دی، هر ځای کې په خپل خفګان کړی دی، او هر ځای کې د خپل اولاد او خپل بچي قربان کړي دي. دومره لوی شخصیت نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو مقام کې فرمایي وی جمعات ته چې چا دروازې دي دا به ټولې بندې کړي. جمعات ته خلکو دروازې د خپلو کورونو نه کړې وې چې د چا کورونه جمعات سره نږدې وو، نو په نږدې به په دروازه جمعات ته راتلل. وی زما جمعات ته چې د چا دروازې دي ټولې بندې کړي، سوا د ابوبکر د دروازې نه دارې کوله وي ټولې بندې کړي. او که چېرته به نبي علیه السلام نو په موقع نو حکم به وکړو ابوبکر به زمانه پس مونځ کوي که زه رانلم. او چې کله د وفات بیماری د وفات بیماری د تلو جمعات ته نو خلکو انتظار کو ورته، نبی علیہ السلام د پاسېدو نه دی. وی په ما اوبه راواړوئ، صحابو پې اوبه ورواړول. وی بیا نو چې بیا پاسېده نو بیا بېهوشه شو. وی په ما اوبه راواړوئ، بیا پې اوبه واړولې، نو چې بیا پاسېدل نو بیا بېهوشه شو. وی په ما بیا اوبه راواړوئ، نو چې بیا پې هغې اوبه واړولې، چې بیا پاسېده بیا بېهوشه شو. چې هوش کې راغی وی جمعات کې د خلکو څه حال دی؟ وی صاحب د مانځه ته انتظار کوي. وی زه نشم وتی بیمار یم او د تکلیف ته پاسېدی نشم. ابوبکر ته ووایه چې خلکو ته لمونځ وکړي. عایشه صدیقه رضی الله عنها ورته وایي د الله رسوله زما پلار ډېر پړه نرم دله دی او ستا په مسله چته ودرېدی شي او که ستا په مسله ودرېد جاړي به مونځ نشي کولی. عمر ته ووایه چې هغه مونځ وکړي. ورته ابوبکر ته وایي چې مخکې مونځ وکړي. هغه ورته بیا وایي. نبی علیہ السلام ورته بیا فرمایي ابوبکر ته وایي چې مخکې مونځ وکړي. او ورته بیا وایي عایشه بیبي وی صاحب زما پلار ما ته معلوم دی که نه جاړي ستا په مسله نشي ودرېدی. یاره خو تاسو مغه د یوسف علیه السلام د زمانې ښځې نه یې، هذا نسونه په تکلیف کې و، زما خبره نه منې. شب ابوبکر ته وایي چې مخکې مونځ وکړي. د نبی علیہ السلام د بیمارۍ په دغه 19 ورځو کې تقریبا کم و بیش چې څومره مونځونه کړي دي د نبی علیہ السلام په مسله چاک وکړل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه. او یو مقام کې عجیبه غوندې روایت د حدیث د سړی حیران شي. نبی علیہ السلام مبارک ودرېده، یو لاس ته حضرت ابوبکر ونیولې ښي لاس نه، او د ګس لاس ته حضرت عمر وینه رضی الله عنه دواړه د لاسونو نه ونیول او صحابه کرام ناستي. وی هکذا نبعث یوم القیامه، وی د قیامت پر ورځ به د موږ د قبرونو دقسې پاسو، داسې به پاسو. دا ښی لاس مې د ابوبکر نیولي او دا ګس لاس مې د حضرت عمر نیولي. دې نه لوی منقبت بل کېدی شي. مونږ خو یېرېږو که نه چې خدای قبر به م څنګه، الله پاسېدل به م څنګه، الله پولیس ورات باندې تلل به م څنګه، الله ته به څه کوې را سره. او دا یره په هغې مو، لیکن دې منقبت ته وګوره چې وی هکذا نبعث یوم القیامه، قیامت پر دقسې به پاسو د قبر نه. او مغسې وشوه چې کوم ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دفن دی ورته حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر رضی الله عنهما خوا کې دفن دی. چې څنګه څومره منقبت که زر ځله دی په نبی علیہ السلام درود سلام وی نو ورپسې په حضرت ابوبکر او په حضرت عمر هم سلام وی. دومره لوی منقبت، دومره لوی شان. یو ځل نه څو کرته حضور پاک مبارک د جنت زیری ورکړی دی. یو ځل نه، تر یو ځل وایي که نه، یو ځل نه څو کرته فرمایلی دي ابوبکر فی الجنه، ابوبکر بجنت کی، عمر فی الجنه، عمر بجنت کی. بیا فرمایي ابوبکر فی الجنه، عمر فی الجنه. لیکن دغه ابوبکر څونه لوی شان خاوند دی.
یا جناب د قیامت یو حدیث کې دا هم راځي چې د قیامت پر ورځ زما امت کې لومبي حساب کتاب به ابوبکر صدیق سره کېږي، لومبي حساب کتاب. او یو واقعه بعض علماء نقل کړې ده، خدای څوک ور مخکې کړ او الله سره حساب کتاب، من نوقش هلک من حوسب عذب، چا سره چې حساب وشو خو تباه شو. یو کس را مخکې که په خپله خوښه چې زه ورسره حساب کتاب وکړم، الله به په خپل شان لایقه ولاړې موجود وي. یو کس را مخکې کړ او څوک ور مخکې کړم، وی ما سره به دا دوه خپل وزیران ولاړې، ابوبکر او حضرت عمر. حضرت ابوبکر به د مټو نیسي ور مخکې چې الله سره حساب کتاب وکړي، په سلګو په چغو به شي الله ما سره حساب زه نشم کولی بل څوک مخکې کا، ما سره څه نیکۍ دي او څه دي. او دا هسې دا قاعده داره دا انټرویو وغیره خو مونږ کله کله ورکړې ده، نو دې کې چې دا لومبۍ څوک ورشي هغه امتحان والا په هغه خپل لس زړې کړي، دا لومبۍ ګرانې وروسته بیا لږ اسانه شي. خدای پاک ما مور در نه کوه، لاس به راکاږي او جاړي به سلګۍ به او چغې به وي او په دې هسې نه ناکام شم. الله سره حساب کتاب کیدی شي. نبی اسلام فرمایي من حوسب عذب، چا سره چې عذاب وشو تباه شو. عائشہ صدیقہ ورته فرمایي د الله رسول قرآن شریف کې خو الله فرمایي چې سوف یحاسب حسابا یسیرا، وی دا خو هسې هغه چل والعرض دی، دونه دې نیکۍ کړي دي او دونه دغه دي ګناهونه ځان ګناه مې معاف کړه او مې بخلې، ولکن من نوقش هلکه که پوره حساب کتاب وشو که نه دونه زما احسانات دي نعمتونه د هغې مقابله کې شابه دومره نیکۍ راوړه، تباه شو سړی. دی بلا سره کاږي چې ما مور مخکې کا، ولا الله رسوله دا عمر مخکې کا، دا عثمان مخکې کا، دا فلان کې مخکې کا، زه نشم طاقت لرلی. او نبی علیہ السلام به راکاږي او نبی علیہ السلام بم جاړي، دی بم جاړي او اتلس شلې زره قامه ولاړ دی او ټول پیغمبران ولاړ دي. لومبۍ سمه تماشه ده، دې کې به الله د طرف نه آواز وشي، وی تا د دې ابوبکر په حق کې ویلي دي چې ابوبکر فی الجنه، نبی هم په جړا کې وایي او دا خو ما ویلي دي، نو تا خو زه نه دروغجن کوم، تا دې دروغجن کوم نه، دې بې سبب کتاب لار خوشې کوي چې جنت ته ځي. دې نه غټ منقبت بل شته، لوی د الله احسان عظیم دی. او سره د دې نه ابوبکر صدیق به باغ ته لاړ نو په جړا به شو. افسوس ارمان که زه وجود یو ویښته وی نو څه خبه وه، کټ شوی بم ختم بم، که دا مرغی وي نو څه خبه ومه، زه یو ځل به مرګ راغلی او ختم به خبره. افسوس که زه ګیا وی نو څه خبه وه، یو ځل به ریبلی شوی یم سارو به خوړلی یم ختمه به ومه. هسې نه الله په قهر او غصه نشي راته، که په قهر غصه شوې نو بیا خو ختمېدل نشته که نه د الله.